وی چې آس ته تو کړای ای غریبونه په نصیب دی دا لیکلي وخلا سیمې خردار دی کوبړیونه په نصیب دی دا لیکلي وخلا دا ور د بل چا په لاس نه و ولا خپل دی وویشت پنجاب دومره زورور شوی چې کابل دی وویشت عمر د ټول په ظلم تیر که کوبرجان سړی میږ د نه پیږي ګاونډی خډوران سړی میږ د مفتی لشکرې بلې بلې سې کوي د ټي ټي پي لشکرې بلې بلې سې کوي نو خو ټولې ټیک ټکرې شولې که نه منئ د میږ بس مینه زر تجبله وکسئ عملالی و تورپیکی اوس یا بلا وکسئ بسم الله الرحمن الرحیم د خدای له هر یوې نامې د له قدرت نظر شم د ده عزت د ده مقام د ده عظمت نظر شم چې انسانیت په شرف یې زه مشرف کړی یم تر خپلو ټولو مخلوقاتو یې لوړ کړی یم شل ملایکې ساتونکې محافظې راکړې په ما هر وخت مقررې او نافظې راکړې په خدای چې هره ورځ د شپې هم مې سحر ته غواړي سره د ټولو ګناهونو مې خپل در ته غواړي غوښتل له ده دي خو بس مونږ یې له بنده شروع کړل رازق یو دی دی افسوس مونږه له هر چا شروع کړل یقین می خام دی کندهار لا چې کابل ته ځما یقین می خام دی کندهار لا چې کابل ته ځما ملامت زه یم چې د ده له دره بل ته ځما وی چې دا وار د بل چا په لاس نه و ولا خپل دی وویشت دا وار د بل چا په لاس نه و ولا خپل دی وویشت پنجاب دومره زورور شوی چې کابل دی وویشت زور او غرور دی اوس مفلوج دی هسې شور مه کوه د ستا زوال زما عروج دی هسې شور مه کوه اوس ته فریاد او د رمباړې هیڅ معنا نه لري اوس که ته خاندې او که ژاړې هیڅ معنا نه لري د مسلمان ملت غداره خبر کړی مې وې د ګرمې خاورې څوکیداره خبر کړی مې وې د مسلمان ملت غداره خبر کړی مې وې د ګرمې خاورې څوکیداره خبر کړی مې وې د پښتون پور تر هدیرې وي په دا نه پوهېدې پردی کټ تل لرې مې شپې وي په دا نه پوهېدې د خدای په فضل به د وچ په تور ټوپک وباسم په نیمه شپه به د جهنم ولاټک وباسم وی چې دا وار د بل چا په لاس نه و ولا خپل دی وویشت پنجاب دومره زورور شوی چې کابل دی وویشت زور او غرور دی اوس مفلوج دی هسې شور مه کوه د ستا زوال زما عروج دی هسې زور مه کوه اوس د فریاد او د رمباړې هیڅ معنا نه لري اوس که ته خاندې او که ژاړې هیڅ معنا نه لري د مسلمان ملت غداره خبر کړی مې وې د ګرمې خاورې څوکیداره خبر کړی مې وې د پښتون پور تر هدیرې وي په دا نه پوهېدې پردی کټ تل لرې مې شپې وي په دا نه پوهېدې د خدای په فضل به د وچ په تور ټوپک وباسم په نیمه شپه به د جهنم ولاټک وباسم او برای به نه مومې تر څو چې یو افغان ژوندی وي حلق به د تریخ وي تر هغې چې طالب جان ژوندی وي وی چې آس ته تو کړای ای غریبونه په نصیب دی دا لیکلي وخلا سیمې خردار دی کوبړیونه په نصیب دی دا لیکلي وخلا وی چې آس ته تو کړای ای غریبونه په نصیب دی دا لیکلي وخلا سیمې خردار دی کوبړیونه په نصیب دی دا لیکلي وخلا عمر د ټول په ظلم تیر که کوبرجان سړی میږ د نه پیږي ګاونډی خډوران سړی
مړ دې هزه کړله پیپوسه تر هګار ز شوله خوره دې میږدلوندې کړي دو مجار ز شوله نور دې ترخم او ګلب خون د سپین بلداک نه مانه کیس د جهلم او د اټک پرې پټاک نه مانه کاډې وتاړې د میش په دایبه وړې کښلی ولوټ شي د اټک په دریوبه وړې او که داسې نه وي بیا یې نوي جنګ ته ملا وتړه درنې ول نه شو سوي لوي جنګ ته ملا وتړه ته ایټم لرې جوزینه مزایل ولرې ته ډېر څه لرې پوځینه وسایل ولرې خو وړه لښکر د ګیدړونه یوه زمري ته پرېږده دا خو ګربز منګل زدرونو زمري ته پرېږده چې ته ایټم لرې جوزینه مزایل ولرې ته ډېر څه لرې پوځینه وسایل ولرې خو وړه لښکر د ګیدړونه یوه زمري ته پرېږده دا خو ګربز منګل زدرونو زمري ته پرېږده د هر وزیر مسجد د وړ ورورو بدل وخلي دغه میرلی میرومشاه خالي تاڼي ته پرېږده نن که ډډول تو تخیل یا متنول ویلوړ دي وچ په میدون ورته چمتو وشه سمبول ویلوړ دي ورېس خو یې سکې دای وچ په نیمه شپه ورغوړي زوزای خو هسې ورته ښه نه دی ګناه ورغوړي چې نن که ډډول تو تخیل یا متنول ویلوړ دي وچ په میدون ورته چمتو وشه سمبول ویلوړ دي چې ورېس خو یې سکې دای وچ په نیمه شپه ورغوړي زوزای خو هسې ورته ښه نه دی بنا ورغوړي ګارد ویوینه باسته سلیمون ته پرېږده د پوست سار مرچه خالي زوزي میدون ته پرېږده چې میدون ښه ګرم دی بس وچه یې دغه موکادو میدون ښه ګرم دی بس وچه یې دغه موکادو پښتین اویس په ویل جګېږه ډېره ښه موکادو چې میر د مفتي لښکر یې بلې بلې صحیح کوي میر د مفتي لښکر یې بلې بلې صحیح کوي د ټي ټي پي لښکر یې بلې بلې صحیح کوي د هر دشمن د کور وره ته رسېدلی دی اوس د ټي ټي پي وړکي هر غره ته رسېدلی دی اوس چې دغه وطن او دغه خوره دغه غر د مو دی دغه سړی او د ګزار دغه چینار د مو دی تورګله څرنګې مکین او په خیسور او په لدا خطو شوې روغ لیونه او په رزمک په میرومشاه خطو شوې ګاډیوم رزمک خو د لیده پکې ګوهر دی نل ده امیر د مفتي د څنګ ملګری برېتوار دی نل ده په زور غلي ظالمون دي چې بیخي لوړ نه شي ګوهره سم ورمټه کېږه چې ژوندي لوړ نه شي وی بل د بوزونې ابابیل د سیل ما ووینئ شوغلې وړکي سر د خیل زونې خیل ما ووینئ دا د کیکرې ول د زړه ډېر ترپیرې وړکي دي په زونې خیل کې د خیل ډېر لیواني وړکي دي د خپل وطن د خپلې خورې نه دښمن وبوسي چې پلوس وشي پر ژوندین یې سلمان وبوسي و د میر د کورمه په تاریخ کې ولازم لیکه شي د میړانۍ وړکې په سر کې وکازم لیکه شي و چې د کورمه نه دښمن ته تنیر جوړ کړی ماتم یې جوړ دی په دښمن یې هر ځای ویر جوړ کړی یو کازم نه د کورمه هر یو ننګیالي ته سلام میر د مفتي د څنګ ملګري هر غازي ته سلام و میشت په شوره د میر ورمړه نوره زون چمتو کا بیړه روکالی دا وړه پیدایون چمتو کا وچه میش په شورا د میر ورمړه نوره زون چمتو کا بیړه روکالی دا وړه پیدایون چمتو کا ډېر زړه وار شه بیا میرلی میرومشاه ته روغی د پیرنګي غلام پوس مایزر وکاژا ته روغی خو ورته خپه نه یي لیا میر د سر سړی ژوندی دی ورته خپه نه یي لیا میر د سر سړی ژوندی دی پوس په ګوروک مو د حاجي صاحب مسای ژوندی دی او که مې ورورکای مسجد خبر شه خدای چې څه وکړو که لیونی مسجد خبر شه خدا چې څه وکړو مرچې په بل مخ اړوي په ننوځي خدای شته دي ته وکالي کړی خدای سم په لوندې وځي خدای شته وی چې ربه امت مسلمه باندې نور رحم وکړې هلته غزا دلته فټا باندې نور رحم وکړې بلوچستان په پښتونخوا باندې نور رحم وکړې پرې ځناورو او وحشیانو بیا یرغل کړی دی پرې اسرائیل او اجرتیانو څو ځل کړی دی د اور لمبې پر بلوچ او پښتنو بلې کړې دی اجرتیانو مو په سمه او په غرو بلې کړې سوی فریاد ګروي سلګۍ د بلوچانو اورم سوات او مومن دیر بجوړ د افریدیانو اورم له ډېره وخته د ورونو په لمبو کې اوسو په خپله خاوره مهاجر یو په کمپو کې اوسو ډریون د لاسه په ملا نیم یو مونږه در په در یو له کومې ورځې چې تقسیم یو مونږه در په در یو د ټول پنجاب په غلامۍ کې مو مودې ووتې په خدای زموږ د عزتونو جنازې ووتې بل د پنجاب په غلامۍ کې مو دستور تباه شو پخوانی نرخ او رواج هم مې کلتور تباه شو
د مشرانو په نامه یې ایجنټان ټاکلي، د سیاست په نوم یې لوی لوی مداریان ټاکلي. چاله روټۍ، چاله کپړې، چاله مکان خلاص کړو، چا د تعلیم په نوم بیخي دین له ایمانه خلاص کړو. دا اوس تعلیم دی چې مو پیغلو ته ډانسونه ښایي، حیا ترې وړي، ورته د غرب روایتونه ښایي. حیادارې پښتنې مو اوس ډانسرې شولې، د کلیجونو ول خو ټولې ټیک ټکرې شولې. که نه منئ د بیش بسمي نظر تجبله وکسئ، ملالۍ و تورپیکۍ اوس یا بلا وکسئ. پولیو کاترې زبردستی او کور په کور راکوي، خاص ته پولس او د ټوپکې بیا په زور راکوي، او د بېنظیرو ول پیسو ته یې دفتر ته غواړي. زموږ تور سړی نو بیا په دې باندې چکر ته غواړي. لنډه په دې چې سر مو په تاوان پرېوتو، چې ورسره یو دا پنجاب راته ډېر ګران پرېوتو. هم مو عزت او له سړو دین له دنیا خلاصوي، چې ترېنه بېل نه شو بیخي مو له حیا خلاصوي. 80 کلونه یې په چل ول ښه کامیاب وساتو، د پښتونخوا په مدنیاتو یې پنجاب وساتو. لکه د خس او د خشاک په سر د لار پروت دی، پښتون له اوس هم په نشه کې د خمار پروت دی. رب ترېنه هېر دی، اوس لاهور اسلام آباد ته ناست دی، ټوپکې پرېښی زنده‌باد او مرده‌باد ته ناست دی. حاضر په کوزه پښتونخوا کې یو رهبر نه وینم، حاضر په کوزه پښتونخوا کې یو رهبر نه وینم، بې له مفتي صاحب نورولي نه بل یو نر نه وینم. د سیاسي مداریان ډېر دي خو منع یې نشته، د ګوړوبیان مړوبیان ډېر دي خو منع یې نشته. د سیاسي مداریان ډېر دي خو منع یې نشته، د ګوړوبیان مړوبیان ډېر دي خو منع یې نشته. له زغمه ووته په خدای له ګندمک تېره شوه، خبره ډېره مخکې لاړه تر اټک تېره شوه. زمونږ د څاڅکي وینو به حساب راکوي، لا به خیبر دته پرېږدم، لا به پنجاب راکوي. له زغمه ووته په خدای له ګندمک تېره شوه، خبره ډېره مخکې لاړه تر اټک تېره شوه. زموږ د څاڅکي وینو به حساب راکوي، لا به خیبر دته پرېږدم، لا به پنجاب راکوي. دا چې په زور یې قبضه کړی دا غر زما دی، چې لنګ وهلی پکې ګرځي دا خیبر زما دی. خیبر خو ځکې د وطن ټول لر او بر زما دی. لر او بر څکې مونږ ټول یو افغان بچي یو، څوک ته میرویس، څوک میرزعلي او عجب خان بچي یو. هم به د ورځې او د شپې په ده محشر جوړوي، اوس افریدي بله خیبر ورته سقر جوړوي. بل ها زمن لري، دا خاوره خو صبوره نه ده، خپل خاوندان لري، پردیو ته مجبوره نه ده. راویښول غواړي لږ نه دي، ښه کافي پرته دي، په دغه خاوره په لکونو یوسفزي پرته دي. راویښول غواړي لږ نه دي، ښه کافي پرته دي، په دغه خاوره په لکونو یوسفزي پرته دي. وي چې لښکر یې څه کړو، خالي څو د کار سړي یې بس دی، چې ټول راپاسي نو زموږ د یوسفزي یې پاس دي. نوره توکل وکړئ، راپاسئ مرګ په خپله ورځ دی، مضبوط یرغل وکړئ، راپاسئ مرګ په خپله ورځ دی. څو د پنډۍ او څو د پاره د لاهور په کار دي، دښمن په تېښته ده، یو څو ګزاره نور په کار دي.